نن په جوړ کالج کې د طالب علمانو د بی ایس په پیسونو کې د بیتحاشي اضافې په خلاف یو احتجاجي مظاهره وکړی شو. په دې مظاهره کې د طالب علمانو تمامو تنظیمونو طالب علمان شامل شوي وو. مظاهرینو سوات او سواړی روډ د هر قسم ټرپک دپاره یوه نیمه ګینټه بند کړی وو. په دې موقع معین مرسی، محمد عالم کامریډ، حسین جیلان، ابراهیم همدرد، سیف الله او نورو مظاهرینو ته ویناګانې وکړې او وویل چې تر هغه وخته به زموږ احتجاج جاری وي چې تر څو زموږ مطالبات ₹1,75,000 تنخواہ لے کے دو روز راضی کالج پرنسپل لے کنڈیشن دے چیونیم لاکھ روپے تنخواہ دا اور آگا پتا کے چنے پورے دنیا اٹھے دے راضی روڑ دا غشان پدے کالج کی ندو الیکشن رانم دا حال دے دل تک جو اٹھے دے راشی اور پراویش کلو میں کالج ہونے کے کلاسو راکھ لے شیر زلزلی رڈک پندول نڑا بے خوزو تو جوڑ کالج تا ٹور سوٹنا نوڑی رسیا تو شکریہ دا کر چاگنن دو اخپل حق تا پیر رہو جا چول اخپل حق را سارے آواز جرسو ہندی روز تا رہو اتل زدی دا ہراجی تفصیب پیش کرما اور زدی دیری رسیا تو شکریہ دا کرما بل جدا پروگرام چا رہ کرنے رہے آگری رسیا تو شکریہ دا کرما پدی موقع ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر منور شاہ خان، کالج پرنسپل محمد جمیل، ڈی ایس پی سرکل پیر بابا او ایس ایچ او جوڑتانی د مظاہرین سرا مذاکرات وکړل او د دې د مطالبې د حل یقین دہانی ورتا ورکړه. چپدی مقا طالب علمانو د مطالبو د حل د پارا د درې ورځو کې د حل غوښتنه وکړه او بیائی پر امن طور بانے منتشر شد. دا کیمرمین امیر غنی سرا، سلطان بنیری، بنیر نیوز، جوڑ بنیر.